پروردگار و تم د دوی د قوم نه یو سړی راولېږه حضرت صالح علیه السلام د دوی د قوم نه او د قوم او د کلی سړی د کلی په ماحول ډېر ښه پوهېږي کله یو وطن سړی چاته نصیحت کوي نو هغه ته د خلکو مزاج معلومي د خلکو طبیعت ورته معلومي خلق ویولی شي او چې دا بار نه سړی راغی نو خلک هغه ته سپک ګوري مړه دا د کوم ځای نه راغی زه خپل قوم ته دلته نصیحت کوه اوس مونږ څه لغوږونه خورئ نو حضرت صالح علیه السلام و رب العالمین د دوی د قوم او د خاندان نه یو پیغمبر راولېږه هغه ورته د الله د دین نصیحتونه شروع کړل ای زما قومه د یو الله عبادت وکړي او د الله سره شریکان مه جوړوي الله په شرک ډېر زیات خفه کیږي ټول قرآن حکیم اول ناخره پورې وګوره څومره غصه چې رب العالمین له په شرک ورځي چې تا الله له شریک پیدا کړې دا عرص الله پیدا کړی دی دا نظام الله چلی دا موږ پیدا کړی الله یو مال دولت بچی عزت عرص موږ له رب العالمین را کړی او چې ته په هغې کې بیا بل څوک ورسره شریک یې لکه زه به یو مثال درکم د کور یو مشر یو مشر نو که په دې مشرۍ کې ورسره خپل رور شریک کیږي یا زوی ورسره شریک کیږي نو دا مشر پلار دا برداشت کولی نشي برداشت کولی د کلي یو مشر دی که ده سره په دې مشرۍ کې بل څوک شریک کیږي نشي برداشت کولی د وطن به یو بادشاهي که بل بادشاه ورسره لږ غوندې هم سر اوچتی بس ها تم زما سره هم سر جوړېږي فوراً یې ذلیل کوي غورځوي یې نو رب العالمین په خپله بادشاه کې په خپل طاقت کې ځان سره هیڅوک شریک نه غواړي او نه پرېږدي نو ورته شریک شته نو صالح علیه السلام ورته نصیحت شروع کړه چې د الله خاطر وکړي الله له شرک مه کوئ ستاسو خالق ستاسو رازق ستاسو مالک هغه رب العالمین دی او په دې طاقت کې د الله سره هیڅوک شریک نشته قوم ورته څه وایي وایي ته څوک یې وایي د الله استازی پیغمبر ستاسو د هدایت لپاره رالېږلې یم وایي ښه مونږ او تا کې څه فرق دی چې ته د الله استازی او مونږ نه یو په مال رانه زیات یې په بچو رانه زیات یې ته په څه څیز زموږ نه اوچتې چې ته وایي چې زه د پیغمبر یم او د پیغمبر یې دعوه دی وکړه مال مونږ سره دی غټې غټې بنګلې او بلډینګونه زموږ دي دنیا زمونږ د آخرت هم زمونږ دی او احادیثو کې راځي چې دوی به یو بل باندې فخر کاو چې چا به ځان له یو اعلی مزیدار کور جوړ کاو بل به د هغې نه خښته جوړو بل به د هغې نه خښته جوړو بل به د هغې نه خښته جوړو په آبادو او په بلډینګونو کې به یو بل سره مقابلې کولې او د دې قوم نه کبرجن قوم بل نو ډېر انتهایی متکبر قوم ډېر لوی کبر و پکې ګوره د یو بل نه اوچته عبادۍ جوړول په هغې فخر کول زما آبادي ستا د هغې نښه ده بل به وایي زما دا ستا د دې نښه ده دا هم کبر شو او بل پیغمبر ته دا ویل چې ته خو زما د قوم نه یې ما و تا کې څه فرق دی د دې کلي اوسېدونکي زه ستا نه په مال او په دولت او په بچو او په طاقت زیات یم تا له الله پیغمبري در نه منو ده ځه چې سر یې خوښۍ کوه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبم نمکی کافر رغا سے کہ تو خدا پیغمبر جوڑ کے تو یتیم ہے مال دی نشتا دولت دی نشتا مال زمونگ دی دولت زمونگ دی مونگ پیغمبران نہ جوڑی گا تو جوڑے گے ار پیغمبر تا چخ پل قوم پی غور ور کرے گے گوڑے دا مالی ور کرے گے دا دولت ای والا ور کرے گے او دا یو لو یا نشا دا مارون گرے اسم دا خلق پا سر کے پراتا دا چھ کم سالی لگ مالداری دا پیسو خاون دا دولت خاون دی او هغه مشره ته ورسیږي د چا په بغمم درنی او چې کم لږ غریبی او کمزوری وي او هغه لا یو منصب ملو شي د هر چا ورته په بغمه در دي چې دا وایي دا د پښتانه یو رواج را روان دی پیغمبري خدا الله له طرف نه یو نعمت او قسم دی ګورې که دا هم برداشت کولی شوه خو زما رونو عزت په مال او په دولت او په بادشاه کې نه دی فقیر د زمانې به وي شلېدلې څپلۍ به وي بے کس او بے سوکا بھئی اللہ چاہے غلقم مقام ورکی دا دا دیر و نوابان و خانانو نی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی رب اشعص اغبرا لو اقسم اعلى اللہ لابرا دیر کرت یو صلیبی سر بے ببری دوڑی با پہلو تی دوڑی خیرن خچن بھئی اس سوک بے پسکے نشماری خوکدے پا اللہ قسمو کری چیزا مادی پا رب العالمین قسمی چې اوس په باران کېږي حالانکه شین آسماني
دوریا دارو پتہ نہ لگی نواری خط تیز او دے قسم خو جما دے قسم پالے چوز بباران کینے کی گئی نو دے با اللہ پاغا قسم کے دروغ جن کی حانس بہن کی او پاغا سات با اللہ ریاد راو لے باران دے دل با اللہ دم رزت ور کری یو فقیر سڑے ملنگ پلا را تیرے دو سپلے شلے دلی دیا نشتا جامع شلے دلی دی سادر عرص شلے دلی دی یو خار تورا نو پخوا برا دے خار دروازے وے خدا فقیر ملنگ نیک سڑے دے دا زمون دا فقیران و ملنگان و پشانتے نچلا کچکول پغالے کے بیدو اترخ کیا ہو بیاو دقا کے سیبا شپیلے اگا خلکو تاوی او خلکو نسوالو نہ کئی اگر که بیدو را تا گڑو مو دار ازرجی بابا ملنگ دے ہو دار پلانکی بابا ملنگ دے دا گن کپان دو کبا سوالگری حرام خوارا نگوارے دا سوال چکی دا حرام خوری سوال حرام دے دا گناہ دا او سوخ کروئی ہو سوکوی دا بابا من روڑا سوکوی دا پلانکی من روڑا دا گناہ دا حرام اگر نیک سڑے ہو اللہ تا نزدی انسان ہو یہ خار تورا گا چھو سگوری دا خار ٹوڑی دروازی بندی لین لگی دلی دی لین دلتا ٹانگو لین لگی دلتا سونو لگی دلی دلتا پیاداو دی دلی پی خور خارم پخوا دا مشران وی غٹ غٹ دروازی اور دی سپنگیر و مشران و نموری دلی چی ما خام باقا دروازی بندی دی سوکیدار با پی ولارو سار با کلاوی دی خار نگیر چا پی روی یولوی دیوال تاو جسو بڈاکاو نکی نو دروازی بندی دی نو تچانا تا پوچو کچھ ہے لکرہ دروازی ولی بندی دی ویدار علی بادشاہ نا باس تخت دے دلی نو بادشاہ اعلان کرے کہ دروازے بند دے کے اسینا دا باس چا تا بارو نزی نو دروازے بند دے بار خلق پا قطار والار دے کہ ترسو دا بادشاہ باز نینی ولی شوے اگر پوری دروازے نا کلاوی کہ باس پیدا شی دروازہ با کلاوی دی فقیر سڑی او سوڑا سویلے او کا او دا خار ندا سے بارو دا وی اللہ عجیبہ نظام دے دی دا سے سڑے دے بادشاہ کڑے دے کہ دا پند پورے بے وقف دے قمق الخر دا بادشاہ دے باس تا دروازہ بند دے اس باس کو چی تخت دی ناکو سا گڑا چیلے دے چی پا دروازہ مند دے کہ انہ سپیر اغل اخو اللہ وزر ورکڑی دے دا سے وزر دو نو چت مزل کئی کہ دا باز نو چت پرواز یاو مارغم نشی گو بلے باس کی بیا خپل قسمو نہیں در دمر مضبوط طاقت پر وزر کے اللہ خو دے دے او پر خپو کے پنجو پر مخوکو کے چھ دے دم اوچت پرواز کے چھ دمر اوچت یو مرغم نشی کو دے نو باس پر دروازہ خو نبندی کی چھ بے وقوف ورد دروازے بندی کری دے باس خو چھ تختی خو چھ یو وزر ہوئی اسمان تبا رسے دے لی نیمی تبا رسے دے لی تختے دے لی بھائی وی اللہ دا سے بے وقوف بادشاہ کدے کہ طاقتی او باس بندی نو پر خار دے جال واچے چھو نہ تختی دوم رجال خود سرشتا نہیں چھے پرے خار دا پاس ہے واجی نو بے وقوف دروازی من دکھری یا اللہ عجیبہ نظام و خدائی دے دا ایر واقعی دا اللہ دے خدائی تا و دا رب العالمین دے نظام تا بازے وقت دے انسان عقل نرے شکار نہ کرے خدا با دے منگ دا عقل نقصانی گورے دا اللہ خدائی کی فرق نشتا منگ نے پوئی گو وی پروردگار عجیبہ نظام دے دے اگر بے وقوف خر کیا غب باس تا دروازی بندی اغلا دے اللہ بادشاہی ورکڑی دا سوکور تا سلوٹ کئی سوکور تا پلاس پتندیلہ سنیک دی جی جناب ورتا کئی ٹول خلق تابع دے او پروردگار چیز ستا نزدے بندیم دا غن اخورا کیا قل زیاد دے نظاما سپلیم نشتا جامع میم نشتا دا کور غیب میم نشتا اللہ دا ناستے ہو دا ولالی دا سر سوری میں منشتا او دا بے وقوف دے جاہل دے بے الماز دے نے رو جیشتا و نم منشتا او دا جہان قمق لغل دے سور کری دے او زخستانی دے بندے اللہ دا مال دے سرا کری ناشنا خدای دے نا ما تم یو للی وصلی خبر کرو یو خان یادو وی گورا وی دا قدوم را موٹری دے و بلا جیدادونے دے و بنگلی دے و ٹکی من نکی او ایمون ٹولوز خدای پاک تلا گیا وی منزو نکو دے منگا پیسے تا رکھنے لگی نہ باز تلی وی دل نو دم دا وچ پروردگار مون خدا کونڈے او دا تندی تے پدا سجدہ کیو سلو دا او نم پوچھتا او جامشتا او تا اگے نظام تا گورا نو دے پاگا بایا بان کیو دش کیو دش رب العالمین پخوب کیو لے اللہ سلیتا ہدایت تے
بندا ولی پسو چو پا پریشان ہے کہ وی اللہ پدی پریشان ہے کہ مجھے دوں گئی باب علاقے دا بادشاہ رے سقا مقل کہ باس تن دروازے بند گئی خدا یا غلے غٹ بادشاہ ور کڑے دے من نہ کئی روجے نہ نیسی او دیر بد عمل دے بے وقوف تے او خدا مو پتا تے تسجد دا تندیب سلو نہ من سب دے سب لو درت نہ دے نہ جامش تا نہ پیدا رسن نشتا عجب ناشنا خدائی دے رب العالمین اور توئی کہ بندرا خواسان خبرن زما خو یو خبره چې دویم کن هغه څه شي زه به اوس د هغه نه د هر سوال هم طالبی درته او تا نه به د هر سوال هم هغه نه وایم دا خو د سکنډونو خبرې دي ته به اوس د هغه په ځای بادشاه شي او خلک به درته سلوټونه کوي او سی به د دنیا غلامان او مریان او بنګلې به دي پوره به د دې خار بادشاه شي او داسې الله کولی شي کوي نه شي کولی جواب راکړي نواز شریف بادشاه نو او دا چې موجوده کوم صدر ده به د سلوټ نه کوو بوتلا به درځ ورکاو په تندې به ودلاس کې خو هغه نواز شریف جیل تلال او دنه خپل وطن کې ځای نشتا خپل ملک کې ځای نشتا او هغه سلوټ ولا راغله هغه په کرسی کې نه تؤتل ملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء قران حکیم کې الله فرمایي چې چا نه وغواړم بادشاہی ته والا مو چې چا له وغواړم هغه له ورته او تعز من تشاء وتذل من تشاء الله چې تو غواړي چا عزت ورکړي چې تو غواړي چا ذلت ورکړي نو بادشاہی عزت ذلت بادشاہ اغشتل دا دا رب العالمین پہ اختیار کی نہیں دا دا اچھا پہ اختیار کی نہیں اس پہ سکنڈلو کی دا غنار سال او تالے در پہ او چستا دا کم نعمت دا باغل اور اللہ دا ماسا نعمت دا شیدر جامی او شیدر سب نے نا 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 دا سن دا ستا پڑھے کی چی کم ایمان پروت تے دا باغل اور ستا دا جامع با مغل اور ستا دا شیدر پیزار با مغل اور ستا پاله کی چې ما سره کوم مینه راو مغلا ورکو ته چې کوم عبادت ته کوم منس کې او ما سره کوم محبت ته دا ستا دا ټول ایمان او دا عمل او دا غریبی او فقیر ټول باغلا ورکو دا غاغه بادشاہی او غ بی وقفته به دا غاغه نه عبادت ټول خدای چې سری تعالی او ستا غاغل څنګه دې خوغه دا وایو د سکندونو په سړي دې وین رب العالمین زما پاله کی چې کوم ایمان پروت ته او زما په لګي کوم تاسو سره مینه او محبت پروت دا خلا یو بادشاہی دا چې ټوله دنیا په بادشاہی باندې ورکو دا حقیقت دی ورونو کنه که زمون د امریکای بادشاہی ویسه خپل کې سوچ کو دا امریکای او د بش غوندي ایمان زمون غوي د بش چې هغه کې مسلمانۍ نشته ایمان پکې نشته نو دا به مخه وا چرمنه که د روس بادشاہ و خدای دې نه منه د چین بادشاہ و الله دې نه منه اگر خوا او کدا د جوار او د غنم او ډوډۍ چې د الله ایمان پکې دی دا خو هم دی دا خو د دنیا نظام دی او دوه میاشتې وي او درې میاشتې وي او کال به وي چې یو لس کاله وي او شپېته کاله عمرې که سل کاله عمرې که ختم د هغې خلکو خو آخرت تبا دی الحمدلله زمونږ خو آخرت شته که نه د هغې خلکو په الله ایمان نشته زمونږ په الله ایمان دی د هغې خلکو په پیغمبر علیه السلام ایمان نشته زمونږ په ایمان دی د بش ایمان نشته د هغه څه ایمان دی دا غدر ایمان دی چې عیسی علیه السلام د خدای زوی دی مریم بیبی د خدای خزه ده عیاذا بالله زمون خو دغه ایمان نشته مون خو وایو دا ټول د الله مخلوق دی د الله بندگان دی نه الله له زوی شته او نه ولا خزه شته وی نه الله دا مې نه دي پکار نو جناب دا پیغور اوس هم بعضې خلک د فلانکي مال دی د فلانکي دولت دی فلانکي سره دا شی دی ای خیر مړه دنیا هم خیر آخرت به هم خیر زمون دنیا هم خراب دا دنیا خراب والی مونږ دې ته وایي چې پیسې وسره نه نه شکر دې زمون دنیا خدای مون مسلمانان یو شکر دې دنیا هم خدای مون په پیغمبر ایمان دې شکر دې دنیا هم خدای رب العالمین تسجد لګو شکر دې دنیا هم خدای الله زمون خوښ دې په دې اړه کې مو سره خمینه ده او چې الله سره مینه ده ان شاء الله رب العالمین مون سره مینه شته صالح علی السلام تم دې قوم دا پیغور ورکاو چې کته پیغمبر به مال بده دې دولت بده او بنگلې بده مال او دولت او بنگلې زمونږ د پیغمبر دعوت ته تعالی خدای پیغمبري درکړي زمونږ دنیا خدای آخرت بم کړي خیر دا ورته نصیحت بکاو اغيب نصیحت نه من فلک کسان د صالح علیه السلام په خله باندې ته 50 پته کسان یا بعض روایتو کې سیو نیم سل دازي دا الله پاک مسلمانان او باقی ټول کافران عموما چې کله به د دوی د اختر میله وه او قوم به راجمع شو صالح علیه السلام به راغې قوم ته به ودرېده ای زما قوم د الله د قهر او د غضب نه م یارب زما در باندې څه خو ګوره یو الله ومنه او د بوتانو د عبادت پرېږدې
اغيب وطبيعي فأتنا بما تعدنا ذا ملاك وچه پسم عذابم يره راولا چه کم عذاب دي خوخي رابان دي راولا نمن نده من يو ذلك دو سرداران را جمع کر ذخب القوم يو ميدان كي تاسو كيني خبر ويقول دا سكار دي چه تاسو خير خير او دا الله دا قهر او دا غذاب نم يرو میرا بانیو که دا بطان عبادت پره رو پا می ایمان رو دا قوم اگر سرداران ورطوی خی ایمان در باندی رو خوبا یو شر یو کار که کن طول مسلمانی او اگر دادی چه یو نخ یو معجزه را تخکارک خود داس معجزه چه زمون خود تاو ایو اغسه کدا معجزه را تخکارک لنو اون طول ایمان رو او کدا معجزه اخکاره نکن رو غر سرداران ناس توی سم معجزه غوار وی مونگ دا غوارو چی دا مخامخ غر اوش لیگی او دا غین یو اوخه روزی او بلار با اوخه او اغا زمون پستر گو پا مخ که لنگشی او دوم را پیوی پا غیر که چی زمون دا طول قوم دا اوبو دا خوراک گزاره پکی ظالم بچو سم سوچ کرده اوخه غدو که نه پیدا کیجی دا غر نکم ده پیدا کیجی ده نوی چی دا اوخه و بچه غر شو پے پے پیدا شنر کے لیے غر نہ غر اس لیے ودی نہ رودی او مون وتا گور رودی صالح علیہ السلام و توی خط دا کار او شنو ایمان برا وڑے بیا وی او بالکل دام دا سر وعدہ لچ مون تو ایمان رودی وی گور یو خبر ادل تکو ک اللہ دا معجزہ کار کر او دا کار مو او بیام تاسو نقصان کو ایمان امر او نلا یاد اگ موجودی بی دتی مکلا دا وره گور ټول بتا باکیږي سوچ پیو کی وی نه بس دا مو وعده داو چې څه قسمه قسم و ارث و در سره کو او ټول مسلمانین بس دا سره پیغمبر او دلیل کدا شیخ کاره چې مون ته پته لګی چې ته خدای پیغمبر لکه دا کار بغیر الله نه بل څه نشي کول او کدا کار نه کیږي نو سر مخو گو حضرت صالح علیہ السلام رب العالمین توجل چغی جوڑے کے پروردگار تھا چی اللہ زمانہ دا قوم زمانہ دا موجودہ گوڑ اللہ دا موجودہ منتخکا رکھا او اللہ دا خودی دا پارا دا موجودہ گوڑ مچی دا قوم طول مسلمانان شو دیرہ سر وعدہو کا مسلمانی رب العالمین ورد جبریل علیہ السلام رو لگے چی دا سردران کینا او پوئے کا چی کداو خوزی در توسرا پیدا کو او کدیل چا گوتی یاوڑ پوئے کا چا زخمی کلا چاو شالا لدخ پل فصلنا نو فورا بدا قوم تبا کوم جو ام دادی که دا دوی یو مخصوص چینوا دا غیر نبیو بس کلی یو روز بدا دی او خیوی دو بو او یو روز بدا دوی دا طولو بی کم روز که دا دوی دا دی او خی دا او بو دا سکووی نو پاق روز من دا دوی گڑا رازی نبی چیلی رازی نبی دوی رازی حس سوکم او بو لگ رازی او یو رز بده دویوی یو رز ده اوخه کوئی اک سردارانی راقون کروی کینه وی بلکل اللہ زمان خبر منی دعا می قبلی دا اوخه را پیدا کی خوب دا غشر تم فوقی وی بلکل منتمن زور ده مفسرین لکی احادیثو کی مرازی که مخامق غربان دی زلزلہ غندلال اولا قیم دی طول سردارانو و تا پخبر استرگو قتل او چه اولا قیده نو داسه آواز اوکه لکه اوخه چه لنگی گه او آواز که او اوچاو دا آغا غراو دا غیر اوخه رو وطا دیو تا قتل مخامخ بلار با اوخه و خغط سربا دا دی مخ که دا غیر بچه پیدا شو صالح علیہ السلام دا پلی نونی ولا او دا قوم سردارانو چه سمر دا قوم مشرانو طول ولالو ویهان دا واخله دا دا اللہ موجدہ دا بغیر دا اللہ نبن سو کولی شی نشی کولی او چیزا ما پا دعا اللہ دا عرصو قل دا دا ما موجدہ نا موجدہ ہوئی ہم دیتا دا پیغمبر دا لاس نداس یو کار خکار رہی کیا دا عام عادت او دا اقل خلاف دا اقل خلاف دا عام عادت خلاف دا یو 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 لویا نخا رب العالمین ما تراکلا اس ایمان روڑے کن روڑے نا دا قوم بعضی سرداران اگی ایمان روڑو مسلمانان شو بعضوی منخبرو خمرگرو سر مشورہ کرو چاوی یره دا خو جادوگر ده جادوی را بانده خو خیص موده ده او خیر قدر کو یو بلتا بیوی گوری پام که ویچی او خیلگو تیو نسه پر رکی خو کوئی او چرا دا اللہ موجه دا پیغمبر موجه دا
اوخه کې د هر یو قسم رنگو پکې رنگ خشته مزینه مزیدار تور سپین شین زیال بله دغه یې کنه دغه تاسو وګورئ د تاوستا چې هغه وزیر چې دغه څومره خشته مزیدار ښکاري یا د پلان تاسو لیدلې د هغه سرمن څومره مزیدار برګ برګ خشته ښکلی ښکاري نو الله تعالی په دې اوخه کې مختلف قسم رنگونه پیدا کړ دومره ډولې اوخه که په مخ د ځمکه دومره ډولې ساروی چرته نو ځکه د الله په قدرت پیدا شوی یو ورځ به راتله خو د چینې اوبه به هغې څکلې چې په چینه به یې خوله کېښوده غټه سر به اوخه وه ټولې اوبه به یې وڅکلې بچي به یې ټولې اوبه وڅکلې دوی ته به اوبه نه پاتې کېږي او بله ورځ به رب العالمین هغې له اوبه ورکول داسې به نه وه چې د هغې اوبه به نه وې نه په بله ورځ به د هغوی باقاعده راغلل منګي به یې ډک کړل لوښې به یې ډک کړل اوبه به کمېدې ورته نه هغې انتظام هم پوره خو یو ورځ نمبر د اوخې یو ورځ نمبر د دو بل دا اوخه به سرېده په دې ټول دشتو بیابان په غرونو کې ګیا بیا خوړه چا ګوتې نه شو ور وړی خو دومره هوښیاره وه چې چا به باغ کرلې وو یا چا به خپل فصل کرلې وو هغې له بیا خوله هم نږدې نه وړه هغه ګیا بیا خوړه چې کوم به په دې غرونو کې کېده هغه بوټو نه بیا ګیا خوړه چې کوم به ده د غرونو بوټي به وو هغې کې به ګردېده چا کې جرت نه وو چې چا منې کړې شوې چا منې کړې وې او یا چا ورته چوکه نیولې وي یا چا شړلې وي ټوله ورځ به وګرځېدله اوبه سرېدله ماښام به راله چې رابله د دنیا دا خلک به ورته پلین باندې ولاړ وو او چې تیله به یې وله ګوتې یو لپی به ترې را روان شو دومره پی به یې کول چې د ټولو سمودیانو د نرو ښځو د بچو انتظام پکې دومره پی چې دوی بس کله وو د ډوډۍ کار به یې مونه کوو ځکه د الله د موجودې وخه وه او داسې هم نه وه چې په لش کې سخته وي بعضې څاروي وي چې هغه لشي د هغې نه پی په زور روځي د انسان لاس ستړي کړي نه چې سینګ به یې تیله وله ګوتې یوړې لکه د بمبې غوندې به ترې دا پی را بېدلې او له دنیا خلکو سره به لوښ وي زنانه او ماشومانه به یې ترې ډک کړي او کورونو ته به یې وړل څه موده خو خلک ډېر خوشحال مفتو کې پی میلاویږي او د الله د قدرت او د پیغمبر د معجزې پی دي او فایده په پیو کې څه وه یو یې د اوبو کار ورته وو یو یې د ډوډۍ کار ورته وو یو یې د دارو کار ورته وو کله چا به تبه وه ورشې هلې د اوښې پی راوړی ابیې پی اوس کل تبه به یې جوړه شوه کله چا په سر دردو هله ورشې د اوښې پی راوړی زر به یې پی راوړل ابیې اوس کل سر خوږې به یې ښه شو چې چا ته به څه قسمه بیماري وه مشکلات به و غم به و تکلیف به و بس دا د یو بهتر پی و د پیغمبر د معجزې هغه به یې اوس کل هغه بیماري هغه تکلیف هغه غم هغه درد هغه خوږ ابه ورته رب العالمین جوړه وو خو خوشحاله وو راتلل به صالح علیه السلام ته به نږدې کېدل هم خوشحاله وو خو چې روځې څومره تېرېدلې نو شیطان پکې کار شروع وکړ بعضې سردارانو خو ایمان راوړل دا پراپېګنډا جوړه شوه دا خو جادوګر دی مړه زموږ اوښې ته ساه جت مونږ سره خپل څاروي لږ دي سر زموږ څاروي شته که نه زموږ ډوډۍ ته ساه جت زموږ لږې ځمکې دي زموږ لږې مېوې دي سر چا به ویې وایي مونږ د پیو نه سیفین شو لکه څنګه چې بني اسرائیلو ته به غمن او سلوا راتلل څه مودې وخوړل او بیا ویره چې ته غنم او جوار او اوږه او مسور پکار دی او پیاز او دال پکار دی نو الله ورته ویځای ورځای دغه خار ته چې دال او مسور هم پوخ دي خدای هم بېخو باسه بني اسرائیلو ورځای پې همغه یې نصیب شو دغه ده کې بعد ویې یاره بس مونږ په پیو څه کوو لږ پی خو نه دي چا به وي زمونږ د غر هغه ګیاګانې او خوراکونه ټول خلاص کړی چا به وي یاره زمونږ نه یو ورځ اوبس کړي دا بانې جوړې شو پراپېګنډه جوړه شو خو ګوتې چا نه شوې وروړې که چا ویل کله چا مختلف سکیمونه او حربې استعمالولې خو دا طاقت او جرت په چا کې نه چې اوښې له څوک ګوتې اوسي شیطان ورته یو لار وښوله یو دوه ډمې دوه ډمې مشهور ده زمانې په دې وطن کې هغې یوې ډمې نه یو ظالم مطالبه د ګناه وکړله هغې ورته وویل چې بالکل زه له سره واده کوم خو په دې شرط چې په دې اوښه به غزار کړې په توره وجنې وې هغه بلې ډلې ډمې بل الت ته وویل چې تا له لوټ په نکاح درکړو ډېره مالدار هم وه ډېره خوبصورت هم وه
او پدے شرط پدے او خبر تورے گزار کے بس نفسانی خواہش تا وجنا غدو کسان تیار دا قوم نور خلق مو سره تیار وي موږ سره شاته ولاړ یو غزار به تاسو کوي او خپل ځنګل کې سره دل او د غدوال ظالمان نور له پتورې په غزارو کورا دی ورغو چې څنګه راو ګرځولا بچي امن دا کوي صالح علی السلام له خلق راغلی و چې غفلان کې پلان کې وغو هم نکړه او په بعض خلکو رپ رپ راغه به هوشي او سکتره له خدای پاک دا خو عقیل الله هغه غضب او عذاب را نشي صالح علیہ السلام وتے ورشدا بچی رہونی سے کہ بچے مولا قابو تو خدا اللہ دا قہر نہ بچے او کہ بچے مولا قابو نہ کنو عذاب دا باندے راضی دی مخ کیو بچے تے مخ کی ور پسے ور پسے ور پسے اق غر تا بچے ور رسے دا اق غر و تو اسلی دا واپس پکے بچے ور نہ قادر نہ کیا بچے رانی ولے رال صالح علیہ السلام تے بچے کو باغر ور نہ وے ان اللہ و ان الیہ راجعون لا حول ولا قوت الا بالله بس مرګرو ته زه چې لري وطن نه سفر کړ چې کوم صالح علی السلام سره مسلمانان مرګرو اده وطن نه وته لال فلسطین ده دا اوس چې کوم فلسطین ښار دې تر وته او باقی کافر قوم پات او بیا لري نه پس پروپاګاندا جوړ کړي او ای وي دا خدای غو خا ته به ناقۃ اللہ وي دا خدای غو خا هغه مولا ملکړه راځي چې خدای دې مونته سو وي کنه هغه پیغمبر هم ولا او شاله هغه مسلمانان اغم دا وطن نویست لهم شلل پراپیگنڈ علاج ہو رہے صالح علیہ السلام تیوت سرد مسلمانانو سرد اقبل خاندان نا فلسطین تلالل او پس سبال پا دی مانی دا سے عذاب راگی جدا مخون تک جل یو رضی مخون جل پا دوی مرس پی دا سے دا خدای قہر راگی جدا مخون تک سرش بلکل سر او پا دری مرس پی دا سے مرد راگی جدا مخون تک تورش مفسرین لکھی کہ پدے کے توبہ گار نہ یعنی کہ دغی وقت کی دوی دا اللہ پاک دربار کے توبہ است وچ اللہ معفی غوالو ممکن نہ چے اللہ معاف کرے وے لکہ یونس علیہ السلام قوم پدا سے وقت توبہ وستا اللہ معاف کر راغ عذاب تے خدای پور تک دوی آغا وقت کے پل قبر کو پر لو یو پر ملا دای سم نشتا مے گے او پسل اورم مرض باندے شپی دوی دو او زلزلہ پیرا او زل سر زلزلی سر دا با اسمان که دا بریخنانی پرقا پلوکی و دا غرا دا غصه گلازار کن او دا سی دا تندر آوازون پرارل چه کم سره او کم خزا پا کم زی پراتون پا قلیت سو خطا کلی روان شو خلق ملشو پیت دم یو سکل که دا رولون سو وطا وجودن پریشو بلکل سار چه بکتل دا وجودن بلکل پدامین باین سرمن پریشه بی او دا چا دا وجود نا کلمه او زلونه او اینه او سگی بار روتی او دمره دا بگیلی دا تندر دا اللہ اغا اوازو چه اغا گرونه او اغا آباده او اغا بلنگونه پا دامین بانه اشلی ده رب العالمین نیستو نابل که تبه بود صالح علیہ السلام دا اغا قوم تخل اخلاص این نبط شرب بکا لشدی اللہ اوی زمان گرفت و زمان طاقت دیر سخت دیر زمان طاقت مقابل ایسوک نشکو دا حقیقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جہاد کے روان مرگری وصل نو پدے علاقہ تیری کی چناکم دے سمودیان والا کر نو صحابہ کرام تے او فرمائے لوے گورے پام کوے پدے علاقہ تیرے گے او سرو میں بٹیٹ کے پسر بس آدھر واچے وے او پمندہ با پتیزے کی تیوزے گورے تماشی دوانو درے گے ولے وی پدی کلی او پدے خور او سمدالنا قہر او غزب ورے گی او سم پہ غضب وریگی پہ حالانکہ دا کل تیر شوی دی دا دا ابراہیم علیہ السلام نا مخیو دا نوح علیہ السلام نا پس پہ دا غزمانہ کی دا قوم تیر شوی دی سو کوئی پہ درین پشت کے او بعض علماء لگی پہ اوم پشت کے دا نوح علیہ السلام اولادو دم را لرے تیر شوی دی پہ زرگون کالا مخی او نبی علیہ السلام فرمائی چھے او سم پہ دا قوم دا اللہ قہر و دا اللہ غضب وریگی نو گوارے او جالے چھے پہ دا لارا تیرے گی دا خدا دا قہر نا پہ مند تیر شے سرونخ کتا کے او چې کومه چینه دا اوس هغه چینه شته لسه مودیانو هغه دا هغې نه ګورې اوبه ونڅکې هغه د الله د قهر او د غضب پرې اورېدلی دی دا هغې نه چې یو څاڅکې اوبه ونڅکې دا اوس هم مسله ده د دین چې کوم قوم هلاک شوی دی او عذاب پرې راغلی دی د هغې تماشې لی به څوک نه ځي زموږ دا خلک د هغې تماشې لی ځي د پلانکو کنډراتو تماشې لځو د پلانکو هغې لځو پلانکو هغې لځو نه دې نه به زر تېرې هلته به خوراک نه کوې هغلته اوبه نڅکې
التبصرخ کته کې وزيبر الله د قهر نه بيريږي او زمو خلک کې تماشول الت بازارونه جوړ شي وي خلک پکې خوراکونه کوي سیل نه خلک زیاد ګناه د ناروادي زمو عزت من درو خبره مې دې پورې کول چې هغه قوم په یو د الله نه فرمانی وکړه پیغمبرونه منه دیم کبر قولوی کوله رب العالمین دا کبر او دا غلویا ولا دومره مضبوطه سزا ورکړه د قران حکیم په دیر شو صورتونو کې اوسم دا غي ذکر دی په دیر شو صورتونو او دا عبرت او دا مثال دا پاره رب العالمین او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خبر صحابہ تا ذکر کئی کبر او لوی دا دیر خطرناک او سنگین گناہ دا اللہ لیتے مسلمان مساد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی او حدیث تے وچی دا چاپ از لکی دا اوری دا دانی عمرہ دا شلشم نم دا اوری دانا والا دا د شلشم او د اوری د دانی عمره کبری د جنت خوشبوئی په حرام ده حالان که د جنت خوشبوئی د 500 کالو په مزل محسوسیږي الا به جنت تزی چې د جهنم په اور ته رب العالمین دا کبر وسوځي او یو بل حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې دا کم متکبرین دی په دنیا کې کبر جن خلق دا به په آخرت کې د میګو عمره سے واړه واړه ده زلیل او رسوا به د میګوم له محشر په میدان او आवाज به کیږي دا قبر جن خلکو په دنیا کې چلوې کولا او قبر یې نو کوم قومونه چې قبر کړی دي کوم قومونه چې لوی کړی دا هغه رب العالمین په دنیا کې ذلیل کړی دي هلاک کړی دي او آخرت یې د ذلت زم دغه یو مسله یو خو هغه شرک چې دا کافر یې کوي او کارقات شرک دا غیر خوبزان ساتو لکه بوتان تسجدی کول شو اللہ لزوی گنل شو اللہ للور گنل شو اللہ را دے ہر سعیبونو نا پاک دے لیکن زمون پر وطن کے بعد خلق دا والا والا شرکو نا کل والا شرکو نا سے شرک ریا گوریم شرک دے رکوٹ شرک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اخوف ما اخاف على امتی الشرك الاصغر دیر دا یاری سیز کہ پک پر امت یاری گا مغارا کوٹ شرک دے قالوا وما الشرك الاصغر یا رسول اللہ با اللہ رسول را کوٹ شرک سچے دے قال الریاء والسمع یو کار دے لکے چی خلقی ہوئی نی او دا شہرت تفار یو نی کی کے دے دا شرک ہوئی عبادت سڑے اللہ لکے جو تلا عبادت دے لکا رکے چی خلق ہوئی چی دا عبادت گزار دے نو پاگا خودا نا کہ دلان سرا اللہ سرا بل شرک کر دا خدا اللہ تا ہے اللہ بدل مخلوق تا مخا دا قیامت پر روز بیو سلی راولی رب العالمین بورتا فرمائی تا سامل کرے وی اللہ ما خو دیر الوی صدقہ کرے دا و دیر مالون مستا پلا کے خیرات کرے دی اللہ بو فرمائی آو اتا کرے دی خمزا ما در ادا پارانا اگر دیر پارا چی خلق ہوئی جدا پلان کی سخی دی دیر علی کرو نو تا پا دنیا کی اگر اخپل میوہ میلو شوی دخل کو ویلی دی چی پلان کیس سخی دی دل تا آخرت کیس ام نشتا وروی خود ور غرد بے جہنم بل سالی برا ولی تا سکلی دی اللہ ما جہاد کلی دی بلا جہادون و بلا کافر میں وجلی دی رب العالمین وہ فرمائی او تا کافر میں وجلی دی جہاد دیم کلی دی فاغا تا دیل کرو چی خلق ہو جدا پلان کی دیر روی بہادر دی او آگا پا دنیا کی خلق کو ویلی دی در تا اخیرت کیسے نشتا وروی قردہ بے جہنم دا بل سلے برا ولی تا سکڑی دی اللہ ما خوڑیر منزونا او دیر روجی و دسونا کڑی دی ویو تا کڑی دی خود مالنا چی ذرا راشن تا دی لکڑی چی خلقو چی فلان کے دیر عبادت گزار دی او چی صدق پارا دی کڑی دی پا دنیا کے رتا آقا میوہ ملو شوی دی خلقو در طویلی دی وروی اولے جہنم ما خود جی پیرت و قرآن ویلے دی وی او اتا دیل ویلو چی خلق ہوئی چی فلان کی خشتا قاری دی خل اوازی دی ادر تا خلقو پا دنیا کی ویلی دی اگر نتیجہ میورن تا گتلی دا وروی اولی جہنم تا نو در یاد کارنا بزان ساتے نفلی عبادت کی ریا کیے گی خب فرضی کے نا فرض منس خو بدا خلقو مخ کی باقی کی ریا نی فرض روجہ خو دا خلقو مخ کی فرض حج دا خلقو مخ کی کے ای کی ریا نی نفلو کی ریا نفلی عبادت کا صدقہ دا کہ نفل دی کہ پتا روجہ نفلی نی سے کہ تحجد کے اگر دخل کو نپٹ کا وچا تختارہ کا وما دیم کا زیارتون لزے غختن بدا زیارت تا نکے غختن بدا اللہ نکے او قدا دیوی کہ اے زیارت مال زوی برا کے پلانکے زیارت بمی جوڑائی پلانکے بابا بمی جوڑائی دام شرک تے گوار دا غطہ گناہ دا
بدل الله خفتين زيارتون لتل يو صليل الشريط مطابق زي بالكل لتلش لانش عبرت تفار لانش التا دعا بوتاوك دا خدای نیک بنده دی چې دا هغه نیکی در مخ کی شي ممکن دا تاکم خدای پاک دا نیکی اثر پیدا کی خدا باندې وی چې زیارت اما به جوړه یا کان راواله وجب پټکه او یا درب لا غټه ورکه چې یو غټه مې ورکه یو زو مې کی کو دو مې ورکه دو زامن به مې کی دا که سي پسي ټوله غلط دی دې دنه به تور چیرې والو څو پیر بابا لو څو کاکا صاحب لدی نام یې پیر بابا منه غاله کاکا صاحب منختی چې کوي یو د الله به کوي ګوره دا بنده منختی منه منخت عبادت عبادت د الله په کار دی بنده نه ها د الله په نوم خیرات وکا ثواب یې پیر بابا تبخه کا کاکا صاحب تبخه او بخو که نورو مړو تبخه ثواب او تبخه لشي منخت به د الله په نوم کې ذبح او ثواب به د الله په نوم الاله غختنه به رب العالمین نه کې جوړون کې بچي ورکون کې او عزت ورکون کې مال ورکون کې دا یو الله دی په دې کې الله سره بل څوک شریک نشته ګران او محترم اوریدونکو شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے پدے 177 نمبر کیسٹ کے تاسو دا حضرت صالح علیہ السلام واقعہ وردہ دا بتاس کا پیخور خار کے لیرن کا چلے گے اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہوس کے دا ناصر خان اور حضر خان سر ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 سپیشل فرمائش دا ناتخان حافظ بشیر جان ارمانی موبیل نمبر میں دے 0321-90-24-722 دا عامه قاعده ده چې یو دشمن کله په مسلمان باندې د ظلم اراده لري نو عمده هغه مسلمان نه یو سړی روچت کي او هغه له پیسه میسه او اختیارات ورکي او په هغه یې ووي دشمن بذات مسلمان نشي والی دشمن که مسلمان وي دي مسلمانانو کې یو وله پیدا کي او منافق نه پیدا کي هغه منافق به نه مسلمان ووي دا عامه قاعده ده پخوا د زمانې نه دا قصه را روانه ده نو فرعون بنی اسرائیل باندې خو به ظلمونه کول نو د بنی اسرائیل نه د موسی علیه السلام د ترزوی قارون روچت کړ به ته د قوم سړی یې او بس ته لګیا او سعودي بنی اسرائیلو کې کار کوه هغې د بنی اسرائیلو نګران مقرر کړی وو هغه پهې ډېر انتهایي ظلمونه کول بادشاه ته به یې لېږل ډلې ډلې مقرر کړی وو چې تاسو به د بادشاه خدمتونه کوئ څوک به لختي سپا کوئ څوک به ولهمتیازې غورځوئ څوک به ولهزمینداری کوئ څوک به وله ګیډي راوړی خشاکونه به وله راوړی څوک به لارې کوسې وله جوړوی ښځې به د هغوی د کورونو خدمتونه کوی دی دا قارون په دې مقرر و او مال او دولت دومره د سره و چې په احادیثو کې راځي بلکې قرآن حکیم کې الله فرمایي چې دومره دولت و سره و چې د ده کنجانې د جرندو به یو لویې ډلې په چې چېرته به ته نو کنجانې به په یو مضبوطې ډلې ځان سره په اوبو باندې او په سر وګرځولې دا قنجانې خو نه وي لکه زموږ دا اوسنۍ قنجانې چې کومې دي دومره دولت ووسه لویه ډله هغه صرف په دې مقرر وه چې د قارون د خزانو قنجانې به ګرځوئ هغې به چابیانې ګرځولې نو چې کله خدای پاک فرعون غرق کړ او بني اسرائیل ووتل دې مسله لاړو خو دی خو منافق همغه د زړه نه بغض د موسی علیه السلام سره پورې و په دې هم خفه و چې زه مالدارم یم زما دولت هم شته زه مشرم یم او ځکه موسی علیه السلام له خدای پاک پیغمبري ورکړه نو د موسی علیه السلام دا ورور د هارون ولې پیغمبر دی هارون علیه السلام په کار دا و چې د ده په ځای باندې زه پیغمبر شوی دی هم یو بغض او حسد و د موسی علیه السلام سره چې دا کشر راغی د پیغمبري مې نه شوه او بیا د خپل ورور پیغمبر کو زیره تزویم او مال ما سره دولت ما سره د مال نبوت را نه کړه والی الانکه دا نبوت دا له چا خپل اختیاري شیز نه یاد الله خو قال الله يعلم حيث يجعل رسالته الله قران کې فرمایي هغه زه ما ته معلوم دي چې کوم ځای کې پیغمبري ولا چوم یو زمیدار دی پس مکه کې کار کوي نو هغه په خورز مکه کې چرم کار نه کوي هغه تخم خوري هغه زمکه کې کار کوي چې هغه جوړ زمکه خو غزم کوي بیا نورم پاکه او جوړه چې دا غیر نه پس پکې غنم کری یعنی په دې دش بیابان قیمتي ځمکه له سره په غاړه ځمکه ده او د مرلوز ځمکه ده خو یاره ډاګه میدان دی نو چا پکې غنم اوږنه کرل دا څوک نه دی چې دا ځمکه قیمتي ده چې غنم کری نه هغه ځمکه کې قیمت ته څوک د ځمکې نه ګوري راشه دا پیښور کې مې لس مرلې یا پنځه مرلې پلاټ واخېست او دا خو ډېر قیمتي به پنځه شپږ لکه وشو دې کې به غنم کرم ای کې څوک غنم نه کری قیمت یې زیات دی خو د غنمو قابله نه ده دغه باندې یو سړی مالدار دی نو یو زمیندار سړی هغه ځای کې غنم کوي چې هغه ته پته لګېده چې دا غنم زرغونی رب العالمین به پیغمبري غوندې لوی نعمت هغه
چالا ورکی چی اغا تا اللہ تا پتای چی دا وجود دا پیغمبر قابل دے سختم برداشت کولی چی تکلیفونم دا قوم برداشت کولی چی او ما دار وقت جاری با او دا قوم دا پار دا ہدایت او ذریعہ بمی تسو گولا دا پیغمبرانو حالات نو قیمت او مال تا خودتا نگولی چی مال قیمتی زمکہ کے کار کش کے کار کے او کاش پکے کے اغاز مکہ کے کہچے اغاز تخم زرگونی نگرنگے اللہ مالدار تا نگو مال سشید خدا پاک چی غختل بعض پیغمبران اغم پیدا کلی چی اغاز تولی دنیا بادشاہانو لکہ سلیمان علیہ السلام خدا پاک چی غختل نو اغا پیغمبرانم خدا پیدا کلی دی چی اغیس را دیر روی دولتو لکہ اسکندر ذو القرنین حضرت داود علیہ السلام سلیمان علیہ السلام بادشاہانمو دا تولی دنیا بادشاہی و سرم لیکن مال تا خدا نگوری اللہ اگا دا پیغمبر وجود تا گوری جدا کہ صلاحیت شتاو که نشتا نو قارون پر ایغو ساو چه ما تا پیغمبری ملاو نشوا او موسیٰ علیہ السلام زمان کشر دی دا غرور حارون علیہ السلام زمان کشر دی غیطا ملاو شوا لکی دا نفاقو لیکن دا ور تفتاو لگی دی چه موسیٰ علیہ السلام خدا خدا برحق پیغمبر دی خلاف پی کولی نشم نو جگل اب موسیٰ علیہ السلام و بنی اسرائیل و حجرت کاو او اوت الوادی تیه تو فرعون دا قوم خدای غر کن دا قارون موسیٰ علیہ السلام خدای منافق دی چلا ورسل علتا که دی او سکیم او یا سازش جول کو چیو دا موسیٰ علیہ السلام پا کم طریقہ زا بدنام کم و جدی میں بدنام کم دا عام قیده دا یو نیک سلیوی یو عالمی نکتاغ عالم بربادول غالی نو تی بدنام کم کون تی بدنام کم جامع گندہ کا پلیتا کا نو چھے کم زرگونہ یا لکونہ یا سونہ خلق داغا تابیدار دی بس داغا بتے پیو سات لرشی لکہ خلق خود یو نیک سولی پس روانی خود آغا دا نیکی دا وجہ نا روانی او چھے تا دیتا خبر جوڑا کر چھے داغا آغا نیکی دی برباد اکڑا او خلق تر ثابت کر چھے دا خو یو نیک سولی ندی دا خو یو گندہ سولی دے نو مسلمانان خو نیک سولی پس دا نیکی دا وجہ نا دی بیار چاکار سر چھے داغا نیک سولی پس دی نو قارون پا دی سوچ کے لگے دلو چھے دا موسیٰ علیہ السلام بزر کلا دا قوم بتے والو مو دا خلق بتے والو او پا کم طریقہ بزدہ موسیٰ علیہ السلام بدنام کم پیسہ خوا سراوا نو یو سکی میں جوڑ کو یو سازش جوڑ او دکھ ورم دیر زیاد ہو دتا مدی اخپل قوم بازی کسانو ویچی گورا من خدا موسیٰ علیہ السلام پیغمبر دے من خدا اگر دیر عزت کو احترام کو تد آغا مخیم گوری دا سے دیر دکبر خبر کے